غزل ده چې حالات کوي په ما ظلم لالی نه راولي، حالات کوي په ما ظلم لالی نه راولي، هم ژوند د اور په څیر دی هم مرګی نه راولي. زما شتون مو ډېر بد احساسوو چې درنه لاړم، زما شتون مو ډېر بد احساسوو چې درنه لاړم، دا ستاسې په طرف مې د بیا خدای نه راولي. او لا ښکلی شي ندبه دې نه وي هر چاته چې رسې، لا ښکلی شي ندبه دې نه وي هر چاته چې رسې، په حسن کې د رب درته کمی نه راولي. او زمونږ د یووالي مخالف چې هر څوک شي، ملګري یې زما نظر کې سپی نه راولي. زمونږ د یووالي مخالف چې هر څوک شي، ملګري یې زما نظر کې سپی نه راولي. هر چاته د خدای ورکړي د ځوانۍ تر پای عمر، ځواني کې خو د هېچ چاته مرګی نه راولي. او لیکلی مې وران مې کړ د یستوری منګینه، لیکلی مې وران مې کړ د یستوری منګینه، شعر د هر غزل کې اوس منګی نه راولي. او یو لنډ نظم ده چې د دریم موسم کیسه ده، د موسم لومړۍ شیبه ده. دا شیبه داسې وصال و داسې لنډ زمونږ جنجال و، هم مو پیل کړې هم مو خلاصې مونږ وکړې کیسې داسې. ما ویل چېرته وې نازوانه ای بې رحمه که نادانه، ما پخوا نه ته غوښتلې خو ته ما ته نه راتللې. زه حالاتو ډېر ازار کړم له ډېر وخته انتظار کړم. ده ویل دغه کیسې مه کړه ته له ما نه ګیلې مه کړه، وم خبر چې تا غوښتلم خو چې زه به نه راتللم. د راتلو اجازت نه و، د ګیلو اجازت نه و، د راتلو اجازت نه و، د لیدو اجازت نه و. زما نه وتې له یاده ګیله ولې کړې شعر دا ده، ته له خپل ژوند نه بیزار وې چې زما په انتظار وې. د بادار چې امر نه وي هلته زمونږ نظر نه وي. داسې مه وایه پاګله چې نازوانه اسرایله، لاس یې راوړ زما سینې ته، دا الفاظ مې راغله خولې ته چې لا اله الا الله محمد رسول الله. له هر څه ښه د سکون ځای دی، د لوی واړه د سکون ځای دی، او دا په لمانځه د سکون ځای دی، قبر د زړه د سکون ځای دی. ملا دروغ ویل چې ماران به پکې وینه. ډېره زیاته مننه.